مینا خیست هم غاری سړی صاحب مینا خیست هم غاری خو ناز و ادا هم غاری مینا خیست هم غاری خو ناز و ادا هم غاری زه چې مینېږي هغه هم غاری دا هم غاری زه چې مینېږي هغه هم غاری دا هم غاری حسن تس د وښو د رنګین تصویر نامه نه ده حسن تس د وښو د رنګین تصویر معنا نه ده لکس نامه نه ده حسن تس د وښو د رنګین تصویر نامه نه ده لکس په معصوم اننګو کې مسکا هم غواړي ولې دې زما په مرګ د بل سره منلی دي ولې دې زما په مرګ د بل سره منلی دي او ستا د جفا لوبه خو تا هم غواړي ما هم غواړي ولې دې زما په مرګ د بل سره منلی دي ستا د جفا لوبه خو تا هم غواړي ما هم غواړي ما به درنه ستا کوڅه کې مات کړي دا رقیب منم ما به درنه ستا کوڅه کې مات کړي دا رقیب منم دی خو که همدغسې عدت شو نو تا هم غواړې ما به درنه ستا کوڅه کې مات کړي دا رقیب منم او دی خو که همدغه شان عدت شو نو تا هم غواړې ای مجنونه خاورې مسا ستا د لیونتوب نسا ای مجنونه خاورې مسا سا دلی من تو مسا دا سارا پدی دار کے خود لے رہا ہوں والی اے پختنو ہے ان کے راستہ اس میں لنگے خٹک اے پختنو ہے ان کے راستہ اس میں لنگے خٹک وقت بدلنا دا سلی بنے گری گیا ہوں والی